بسم الله الرحمن الرحیم زبا یو ټاپک وکم ډالټن اټومیک تیری ډالټن اټومیک تیری دا تیری جان ډالټن اٹھارہ سو آٹھ کے پیش کرے وا دس تھیری واز پریزنٹیڈ بائی جان ڈالٹن ان اٹھارہ سو آٹھ جان ڈالٹن تا پارٹ ٹائم کی یو انگلش اسکول ٹیچر ہو ہی واز ان انگلش اسکول ٹیچر او دیتا وائی ون آف دی فاؤنڈر آف ماڈرن کیمسٹری دیو تھیری پیش کرے وا چدا تھیری تا وائی ڈالٹنز ایٹومک تھیری دا دی تھیری امپارٹینٹ پاسچولیٹ امپارٹینٹ پوائنٹس اہم نکات اسمپشن کم کم دی نمبر ایک میٹر از کمپوزڈ میٹر از میڈ آف اسمال پارٹیکل وچ از کال ایٹم دا میٹر وا دا ورکوٹی پارٹیکل نہ جوڑی چاہ اسمال ورکوٹی پارٹیکل تا ایٹم وائی دا ایٹم با انڈیویزیبل وائی ایٹم با انڈیویزیبلی دا انڈیویزیبل مطلب دے ناقابل تقسیم چدا با نور تقسیمی گینا دینا بل ورکوٹے پارٹیکل نشتا دا اول کنسپٹ دے تھیری دا چدا بے غلط ثابت چو نمبر تین دا ایٹم با انڈسٹرکٹیبلی دا انڈسٹرکٹیبل مطلب دے چی زاڑا ایٹمونا با ختمی گینا او نوی ایٹمونا با جوڑی گینا اول ایٹمز کین نیور بی فینش این نیو ایٹمز کین ناٹ بی فارم یعنی ایٹم کین نائیدر بی کریٹڈ نار ڈسٹرائڈ نمبر چار دی یو ایلیمنٹ چی کم ایٹمز دی نو آغا ایٹمز با پخپل منز کی یو شانی دا آغی با سیم پراپرٹیزی لکا سائز بے سیمی شیپ پے سیمی او ماس پے وغیرہ نور پراپرٹیز بے ام سیمی لکا ہائیڈروجن یو ایلیمنٹ دے او دیکھے ایٹم دی پروٹیم ڈیوٹریم ٹریٹیم وغیرہ نو دا تیری وائی چی دا ایٹم چی دی نو دا دی یو ایلیمنٹ ایٹم دی نو دی یو ایلیمنٹ ایلیمنٹ دا ایٹم نہ جوڑی نو دی یو ایلیمنٹ چی کم ایٹم ہی نو آغا با پخپل منز کی یو شانی سائز بیم یو شانی ماس شیپ ہر چی بیم یو شانی او کلا چ ڈیفرنٹ ایلیمنٹ ایٹمی کم ایٹمس چ ڈیفرنٹ ایلیمنٹی نو آغا با دی یو بلنا پا ماس کے پا سائز کے او پا شیپ کے ڈیفرنٹی لکا دا گورے ارگان دا یو ایٹم دا ارگان شو دا یو دا پوٹاشیم شو دا بل ایٹم دا کیلشیم شو نو دا تیری وائے چ دا ایٹم دا یو ایلیمنٹ ڈے دا دا بل ایلیمنٹ ڈے دا دا بل ایلیمنٹ ڈے لکا دا ایٹم دا ڈیفرنٹ ایلیمنٹ ڈی نو پدے وجہ دا دی پراپرٹیز لکا سائز ماس شیپ ہر سب ڈیفرنٹ ڈی او ایٹم با ملاوی گی دا ڈیفرنٹ ایلیمنٹ ایٹمز با کمبائن کی گی دا ڈیفرنٹ ایلیمنٹ او دا با کمپاؤنڈ جوڑائی دا ڈیفرنٹ ایلیمنٹس ایٹم با
کمباین کیږي او کمپاوند به جوړی. په دې کمپاوند کې به ریشو سیم پلی، لکه دا وګورئ هایدروجن او اکسیجن میلاو شي، دا ډیفرنٹ ایټم دی، ایلیمنٹ دی، دا واټر یو کمپاوند جوړ کی چې په دې کې دا ریشو سیمپل دا 2:1 څومره سیمپل ده، یا کاربن ډای اکسایډ د کاربن او د اکسیجن دا ډیفرنٹ ایټم دی، د دې کمبینیشن نه جوړ شو او په دې کې ریشو 1:2 دا، لکه دا به سیمپل ریشو وي، کمپلیکیټیډ به نی اکارڈنگ ٹو دس تھیری. او کیمیکل ریئیکشن چې کیږي نو دا د ایټم د کمبینیشن، لکه ایټم به یو ځای کیږي یا د سپریشن نه به کیږي، لکه جدا کیږي به. نو کیمیکل ریئیکشن چې کیږي اٹ از ڈیو ٹو دی کمبینیشن یا د سپریشن آف ایٹم نه کیږي، لکه کله چې ایټم یو ځای شي یا ایټم جدا شي نو کیمیکل ریئیکشن به کیږي. دا د 9 د کیمسٹری کې په سیکنډ چپټر کې فرسٹ نمبر ټاپک وو. ان شاء الله تعالی نور به کوو ترتیب.